بسم الله الرحمن الرحیم سپیرا مانی غواړي چې د افغانستان جګړه په دغه مقتې ختمه کړی او یا هم غواړي چې جګړه دومره و ساتي د ټرمپ ادارې د متحده ایالاتو دفاع وزیر چې په لونی سپیام مشوره واغده پاره ترپخال لا زیات صلاحیتونه تفویض کړي دي په برخه کې هغه د سرتیرو په زیات ډول برخه کې او د هر ډول متوسطه نظامی پر کله صلاحیت پخپل لري کولې شي د سړيرو او د نظامی عملیاتو په برخه کې به صلاحیتونه زیات کړي او په یوازې طرحه په ټوري زتو کله کانګرس اوراندي کې تر هغه راغړخته تاسامین باندې پخپل نه شي د دفاع وزیر په افغانستان کې جګړه تجربه لري او د دلته په هغه کس جان دی چې تر نورو جمهوریتي جنرالانو له سخت جګړه کړي دا او په دې برخه کې کافي تجربه لري اوس چې امریکایان د تنازيه صلاحیتونه ور کوي جګړه د ډول تمایل خودل کېږي غواړي چې کثير زیات کری تازه خبر توصلور زره سرتیرو زیات اول دی ام درنګ دا چې تفاوز زیر په خپل صلاحیته لري چې په عملیاتو کې خپل سرتیر د سمره صلاحیاتو نه ورکی دا ټول حق قرائن دي چې خي امریکا یا جګړه ختموي او یا یو نه فصل تدنه نکوي په تاسو وخت کې چې ټوڑا بورا یول هغه مرکزونو څخه چې د افغانستان د جهاد له وخت ته یول اساسي سنگرونو څخه بلل کېده هغه ځای چې هر چا پکې کافي ډیر مسؤلیت ترلاسه کوي شو د مجاهدین د پاره یو مسعون ځای و همدارنګه بیا د طالبانو او القاعده د مشر د پاره تر ټولو مسعون ځای و کافي ډیر بم بارونه او عملیات تلوشوله ول دوی هم مسهمه بل لادن ترډي سومیا شروع سره غیص خښوندای وواته تورابو روز معل طالبان لاس کې ول ولې تازه تازه د داعشانو د غزاویونی و داعش شپنګرهار کې خل خل فعالیتونه لري ول ووسې تورابو همنی ول د چې د حکومت عملیات ور باندې تازه پیدې شو بی دي د تورابور نو ولا غاسې دي چې کېدريشي یا د داعش پکې ختم شي او یا هم لا ښه سازماندهي ورکړ خپل چارو تا زکه تورابور او خمصون مرکز هم کېدريشي ول یو له غرسوم کېدريشي کېدري شو حکومت او یا هم بهرانيز واکونه پکې خپل هر ډول عملیات تلته وکړي زکه البته د خلکو د وسیدنو سیمې او فاصله لري دي سره او څنګه په واضح توګه معلوم دي ول بیا هم د جګړې چار یو څه سختول شي داعش تو رابورانی سي ولې امريكان خپل دفاعي د تلازيت صلاحيتونه ورکوي طالبان هم په جګړه کې مختهګونه لري دا ټول سره اړیکات لري خوې امريكان به وګوري چې دا جګړه کنه طالب ترناملان دا وي هم د داعش ترناملان دي دا, دا ختم کړي ایا د دغه دفع د امريکات دفاع وزير په دا جګړه ختم کړي شي او ایا دا خوبا يونې فصل ته د دنکېدو په معنی نه وي سلام خپل خیر تاسو تا به سنخبرون ازمیر وايي سنخبر تورند کوم درې محترم ملمان سره په بحث کې ګډون لري د امنیتي چارو شړون کې خغلې جنرال طاهر يرغال د مدني ټولنو د فدرېشن مشر خغلسي ډخ منصور انصاري او سیاسي شرونکي خغل انجنیر ماچولا رقل خروت ښه راغلی خراب کس <تصفح> جنال صاحب کرچي امریکایان خپل دسي او جنرات د 44 دفعه وزیر دی او په خوا په امریکا افغانستان کې د جګړې تجربه درلودلې ده صلاحيتونه لازمي تعقیزوي دغه په دې معنی نه وي چې لکه څنګه انګرل کېدل چې ټرامپ قطعي او جدي راده لري چې دغه جګړه ختم کړي اي رښتیا دی دغه صلاحيتو په تفییزولو سره غوړی چې دغه جګړه لنزامي لارې حل کړي او ختمه کړي د له غوډې په نامه سره کولم تاسو درنو د میثمګرو ته د افغانستان ولستان په ډېر درنوي سره خپل نیکی له وړم جناب استانګزای صاحب اول خو په ټوله نړۍ کې یو قانون دی چې وزیر د دفاع چې هغه با درایت وزیری د وزیر د پښې خالي ترامپ و ټاکه ورته متقاعد جنرال و راي وست پیټاکه چوند دې شخصي کول و چې د افغانستان د جګړې او د افغانستان د جغرافي او د افغانستان د ارضیو د ټول مشخصات کې د یو څه معلومات لري دایره اوس په دې وزیر دفاع وک پرنسپال باید وزیر دفاع ډیر صلاحيت نو ولي دا سنوي کپه افغانستان کې چې هر څه باید یو ژوندو خپل هغه شي وزیر دفاع باید د دي ډیرو عملیاتو د دي ډیرو مسایلو منځوري ورکاندې ہدایت ورکاندې او هغه سر فرجمور ته یا مسئول کمیټه کې چې یو ته گزارش ورک دا اړیلیا ځبنده په निजामي لیازمنه یا معقول کار راغلو په دیاکه کې چې دوی غواړي کنه غواړي چې په پاکستان کې جغرافي حق نشي دا اوس د غشپاورس یو ولس کلو کې شه د افغانستان ولس د متحده ایالاتو د زین مسولینو پر لري جامان دیموګد حکومت و اغولید یو څه شکونه پکې ښکاری خو دا یو کلمه په دغه ځانن چې ماور د دیګل د نوی ستراتیژي د جوړکړې ده د افغانستان او پاکستان پاک لمن که پاکستان شامل دي د نه جګريزه ستراتيجي یعنی په دې معنی چې د دیورن لکرخه هغه را به هم دي مثلا دغه خلک چې د افغانستان سره جګړه mumkin پناهکې یاځه یا پاکستان باندې تعزيرات ولې یا فشارونه راولي یوه څه د افغانستان جګړه سره شي ولې د ختم د جګړي د ختم زاره څنګه نوینه ته دا سزر د افغانستان جګړه خبره سم دا چې پرنسيبن دا اصل چې د فوزیر باز لازي صنعتونه ولري والدانه په خوپ تناسب زیات شولرته یا هغه چې نوید امریکا په دغه ادارې ترپېښه ولا او سوال دغه غړي چې جنگي ماموریت او مديريت د دومره پراخ کړی خو خبردارسته د دا. یو خپل ډېر شریفانه اعلان وکړ چې موږ د افغانستان په جغرافي کې بريالي نوي یعنی په دې معنی چې موږ نه نا کمم نو برنیل منزګری حالت فقدا ځانم ساتلی او واغه یو غم ساتلی چې موږ ته وزور لرو نو په دې خاطر باندې چې یو واغه بولري ها داخله ولستر وډن ولري داخبل ملت ولسته چې دی غو دي مالی پیسې په افغانستان کې راځي د عدالت بیا یو ته داخله لوټماران هغه لوټی دي, دي جواب هم ولري باید وڅو وکړو نو د سابېکې ودلتا چې اې طالبانو پرمختګ زیات شوې ده هیڅ فعالیت زیات شوې ده چې دوی نظامی صلاحیتونه له زیات تفویضوي او د سرتیا زیاتې دوه خبر کیږي د صلاحیتونو زیاتې دوه خبر کیږي د فواز مطلقانه جګړې مديريت پلاس کې اخري ینه ټول د سې خې چې دلته کوم داسې غوښته پکې شوی ده چې هغه د 8 کری امریکایان ترسو د عقل د افغانستان د نظام د بقا لپاره دوی د خپل ماموریت کامل به د لپاره وګام اخلي ستانګزای صاحب ګوره ټول دي د وطن خلک به د عملګری د تلناستی د افغانستان ولسم وګ باندې وقزاوت کې په دی وطن کې د پاتې څه دي؟ اته پاتې دي تره وه خو ارګ دې کان دې په کنټ이너وب نه مسره ده. د کابل له خارښت پاس له ماحماس څخه په جوراځي چیرې رنهشتلای. چې مارکاز په ایتاخده. په ولاتو کې د هغدا آر وړز راپورو نخله. تورو بورو ګوره دا دي یو ستراتیژیک ډیر مهم نقطه د افغانان بدستولولو کې جګړه کوي د دولت او د امریکایانو کې غوښته چې هغه ځای او داسې هغه د چې تاسو په اکشن کې کو وګوري څو ولایت له ميغيو نقطې څخه کېداشته دي تر اوسه پر د حکومتو ول اقدام نه کاوه چې د ونيسیا ویساتی نن دا هیڅ مرغوی نه و د دا داعش پاګلبان وګورې دا د مشرقي خلکو ټول خصوصا حسن ځای عجزایر قدیر دوا کال یو کال مخنیاری وله فریادونی وله چغي وله شور او داعش راغی داعش مالکي داعش تاریخ کوزيږي داعش د دا خلکو سرونه پرې کوي بل اخر په غو باندې سل تورونه ولاګول نا خدغه دغه چې سرتیر لاليږي د دفاع وزارت صلاحات ورکړه دا په دې معنی چې همداغه دای ش همداغه بله ودی دا هر څه چې وي د همدی لپاره د مبارزه برخه کې دوی یو څه جدي شي وي د تمن لوغه همار ځرته و چې کډوی د افغانستان جګړه مهار نکا دوی خپل ولست سبات سووي دا دومره په بیلونو په یوه سی په افغانستان کې مصرف شو لاره سره ون نه دي یعنی بل اخر د امریکایان نه توس مجبور دغه چه... ده چې مجبور دي چې دا د افغانستان جګړه به ختمه کړي چې نه کا دا برخه مال خپل منځي افغان وليدي چې امریکای او د افغانستان دولت نور د افغانستان ولز د دغه جګړې زغم نه لري چې مجبور اوس... نه چکیږي وکنه وړم هر نه چکیږي د جګړې ته نور په افغانستان کې به كباده... دي پایټک کیږي اوس په تنا د دې دوه ختموایی سیکا نه وس اوس دوی اقدام کړي ګوره کډوی یو متل موږ تاسو پښتو کلروچ وای په زور کلی نه کیږي د برچی پزور وکړم هم نه کیږي مختلف لار نور شته چې جامع نظامی ارخ جامع نظامی ارخ نور لار اوس کا استفاده وشي او مخالفین د دولت دی افغانستان مزیمه زا کې رته کېنی ولشي په حکومت کې شیل کېږي او غوته منځه افغانانو وانډا ورکړي نو په هغه وخت کې د جګړې د ماړه د جګړې د ختم امکانات سره او یو نقطه ده چې نه از مادر بن باندې ختم نه چا پلار نه شي ختم ډیر من نکور ودان انصاری سره د امریکانو لوري په نوې طرح باندې کار روان دی روانه میاش کې بدایي کانګرس دغه وډه اندی کړی په غو کې اکثرا پر سرتیرو پر استول دغه رنګ په دوه صلاحاتوب زیات دوه خبر شو ترغاله او دفاع وزیر ته لا زیات صلاحات ورکید دفاع وزیر په ځان کې جدي سیریده د امریکا او دوی یو ست تجربه ملري د دا دایشت لوري د دا تولي ورني ول د غرانګزين نور پيخه چ په کابل کې وشره په افغانستان کې ور تولي زتوګه شي ودي طالبان نذیر مختګونه د غټول د دې لپاره د لایین دی, دی, دی چې امریکایان د غړیو زلبیات جګړې میدان ته په ګرمه توګه راشي بسم الله الرحمن الرحیم ستانګزه سبتا سي خغلي ارغل خغلي خروټي او ريدونکو ليدونکو او تخنیکی همکاران ته السلام علیکم ورحمت الله تر کوم چې د امریکایي د جنایتکارو زواکونو حضور پر تلاول لري په افغانستان کې د دوی جنایت د 2001 کال د اکتوبر لومې ترنننه پرې د افغانستان خلکو نړيوالو ته معلوم دي د تورې بولې له بمبارا بیا د تور غره د کوډم د کلی د غصیب قندار هلمند او نور ولایتو کې د دوی بمبارې د جنازو بمبارې د ودونو بمبارې په خوانځي او روختونو بمبارې په کندوز کې د بیسره درکتاران په روختون باندې باندې دغه سیزموګ په خوانځي او کلوب باندې د امریکایي د جنایات او د حغې پراخي لړۍ کړې دي چې دغه تسلسل ټرامپ هم غواړي چې د خپل وسلو د خرصلا او د خپل زواکونو په زونو د روزنه او په عملی میدان کې د هالیوود د فلمونو پر ځای اوس په عملی فلمونو کې د دوی د روزنې لپاره پکار اچولې دي دغه طرحه استراتیجی د امریکای د زړو وسلو او باروت د ګودامونو د تشاولو د پاره په افغانان کې چې په دې خاورې کې تشکري زکد نړي هیڅ سیواد دوی تدې باروت د خونسا کول وخت او انصاري ثانوي تفکیک تفکیک به یوشي اوباما نسبتا نرم پالیسی خپل کړه د غلطه پېنيو کې وشول چې دا جګړه مخترفه خو دا جګړه نه ختمي خو سرتیر او وسل پر اغنیو کې ټرامپ په خورا ډیر توفير سره راغی بیرته وړي جګړه په خپل لاس کې واخلې پل دفعه وځي ته مديريت ورکړي جدي بریخي سارطې رالي کې سرايات زیاتې وبمبارد کوي يعني کومي به اسام و دا هغه وخت کې مګله موجوده و نه مونږ او تاسو کد امریکایی فعالیتونه ته وګورو دلته د بلکواټر فعالیتونه وګورو دلته د سی‌ای آي فعالیتونه وګورو دلته د برېټانې د ایم‌ایس‌ایکس او د دوی د زواکونو فعالیتونه وګورو دلته د ناتو د نور غلو هيوادونو فعالیتونه وګورو هیڅ یو هم په افغانان په خلکو باندې تراهم نه دی کړی دلته په خې ډوډې ندي ویښلې دلته د خلکو په زخمونو باندې پټې ندي خې دلته د بمبار او انتحار او انفجار مخ نه دنیولي دلته پاکستان ندې مهار کړې عدالت ایسا یو د پاکستان اسټابلیشمنت ندې مهار کړې عدالت دی ایران سپای باستاران ندې مهار کړې یو نه د روسیې د کی جی بی هغه تالیسټی چې د 50% جاسوسانو په توګه دوی ګمارل دي وظيفي او دندې ور کړې او د افغانستان په امنیتی سیاسي اقتصادي او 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 نظامی شهرګون وباندې تپل دي دوی ندې مهار کړې بلکې هر یو چې راغلي دي د امریکایي استخبارات او پاوز د افغانستان د خلکو ناورینونه ویر او زو او د وینو خپریدا ته لا پراخ امکانات مساعد کړي ترامپ یوه دا ترامپ د اقتصادي ګټو په خاطر د د اقتصادي نظر د امریکای پرمختګونه ګوري یغوی ممکنيوازي د سیاسي او استخباراتي او نظامی الخه قتل چې اقتصادي همي او بر خو مګر ترامپ د سیاسي اقتصادي او نظامی او استخباراتي ستراتیژي ترڅ دغه اقتصادي برخلاب یا وړکړې د کومګه تاسو وګورو په منځني ختیز کې د وسلو خرڅلاو ته د 300 او د توتید تھیوري لاري هغه سي بستر جوړول په سعودي باندې د 300 میلیارډ ډالر واصله فلورل بیا په قطر باندې فشارونه او پاغوي بیا د میلیارډونو ډالر واصله فلورل دلته په افغانستان کې د نظامی ځواکونو زیاتول او د دوی سره د وسلو انتقال د بمنو د مول استعمال وتر څنګه د سیمه د هیوادونو تشويق چې د گرمي جګړې ته داخل شي د روسي تشويق د چین تشويق د ایران تشويق دا د امریکي د هغه شوم او انسان دوخمنه ستراتيژي لویا برخه ده چې اوسې د ټرمپ لیونی ټرمپ په لاس باندې عمل کوي او د هم خپل لیونی سپېد دفاع وزیر پتوغا راولېګلو ټول صلاحیتونه ورکړه موږ فکرنه کوو چې د افغانستان د خلک نوورینو او د دي خاوري دغه د اوربست د آرام او قرار شي من غو گو تاسو ګورو شي د بندر د مور د استعمال نورسته دایشیان وځي کېدل لا پر اخ شول په زيد دي چې چی پچین او پشینوارو کې دوی خونسا شي د منځلار شي دوی په چپرهار نسی دوی د جلاابات تر پاګم نه هی پورې را رسيږي دوی د مولای خالص تر فاميلی پورې را رسيږي د جلاابات تر رنګ روډ پورې د دوی بیرغونه د هړي مناسب تر زیارت پورې را رسيږي په چپرهار کې دوی جدي فعالیتونه د پچراګام نیول د چې را اغره د اگام دغه د غسی د وزیر او د خلکو تهدید او په دې حق روجا کې په پیشنمی کې د وزیر او د اگام د خلکو تیختي دغه په توره بوړه کې چې سليمان خلال توسيږي د د ګیرو خيلوسيما د میردا او او ترخا کلی پوري د دوی را رسیدل او د خلکو د کلو او لسونو حرکت د خار په لور د څومره داوونه کې کلا ځای شي چې تر بوړه تر رسیدي یا هم دلته دوه کلمه مثلا دوه کاله 2014 م تر دغه 2014 م اخره پوره افغانان تقریبا نویسلانه جګړه واځي کوله ولې ستا توفیر راغی نه ترامپ کوم نوې جګړه ته نه دراغله ترامپ جګړه ته راغله چیلته افغانان تقریبا ولې بیا د اراضی او غم شاید د زین افغانان په توافق رازي اوس قاعده ايش پیدا شوه د 3 رسه کوي امریکایان ناراضي خبر ا د دا چې دلته د افغانستان زواکونو ته صلاحیت نه ورکول کیږي امریکای ز تاسو ته مثال در کوم د غبیګا یو چارته کیسه وکړه د افغانستان د زنګړو زواکونو د قطعاتو یو منصبدار کیسه کړی و چې د تلور صوبې سري زوروختون د حمله او بريدونو طرحه پیدا کړ او داغه په موقعیت داغه ځای یې کاملا تشخیص کړ او د امریکایانو نه د اپاچی هليكوپټر غوښتنه کړې چې موږ ته اپاچی راکې چې موږ ځانګړي عملیات لرو دوی ورته اپاچی الوتکه نه دی ورکړي بیا دوی خپل پل پلان تغیر کړی دا هغه سپاګي اتسلوره الوتکه چې هندستان ورکړي وی دوی خپل سیستم داسې سی ډیزاین کړی چې موږ فقط د میزایل و انداختو د داشکو انداختو ضرورت لرو د اپاچی نورو پرمختللو امکانات ته ضرورت نه د دغه وروسته کنه به مونږه استفاده وکړو دوی خپل پروگرام تنظیموي امریکایان ترې خبريږي چې تاسو کوی وایزو مونږ د فلاني ځکه عملیات لرو دوی ورتوي نه پام کوي چې حالت زموږ جاسوس دغه په منځ کې دی مونږ ترا پورونه او معلومات راکوي دوې د بریډنا بچکوي کله چې ورسته یو څه وخت ورتوي چې زې لاړ شي بریډ وکړي هماغه سړی چې دوی ټارګټ کړي او هغه د سیمه نووزی او دوی چې بریډ کوي نو نور خلک پکیلږي او یان لاګيږي دوی وايي چې موږ دقیقن پوي شو چې دغه سړی د امریکایانو کاسو او امریکانو د سیمه نووي ستلو د تیر تیر کال دروځي په میاشت کې یو چکل په کوټ کې جګړه روانه و د افغانان کمانډوز واکونو خلکو تویل دي چې مونږ د داعشان ماسرہ کړی و, و او بیخي په ماسرہ کې وغختم چې د منځوي وسودلته امریکایان راورسیدل او امریکایانو ویل چې تاسو کوی مونږ له داعشان ماسرہ کړی د منځوي وېدوی ویل چې نا تاسو دا کار مکوې یو برخه مونږ ترا کې یو برخه تاسو په ګډه به ماسرہ کوو پکهوم ځای کې چې دایشان دا موجود وو وای دوی امریکایي بیرغونه ورکل شوي دي د امریکایي بیرغونو سره دا غي سیمه نو وستل شوي دي او ورته وایل شوي چې دا بیرغونه واخلې چې الهوته کې تاسو ټارګټ نکې اومه نو ولي د امریکایي بیرغونو سره دوی د سیمه نو اوزي یو سمیر زړی او بیکاره وښلې نو نو کاڅه ځراحت سره دوی ترمدریه لاندري والدي وغړي سترې راولي خبره دادتي د جګړه دي لا څه سره ترڅو چې د امریکایو او د بریټانیو او د ایسایډغه تور مخ جاسوسان د افغانستان د خلکو د سرنوښت نه لري نشي د غسی د دا دایستوري پروژه د دا غسی د جنایاتو ډکی پروژه به د افغانستان په خلکو باندې عملي کیدی او دا ټول هغه چوب دي چې په خايده کی جی بی پروژه په همدې توره بوله کې پنده اګه هم کې پنده پکتیا او بدخشان او تخار کې عملي کلی او انډریس ټمپریالیزم وله نند امپریالیزم نن د نوکرانو په څیر راضی او په افغانانو باندې د دوی ستوري پروژه کدسي و منو چې دلته اجازه سان نازي مثلا په اقتدار کې او یو شمیر اجازه باندې په زینو مهمو زینو کې او بیا وایو چې بجګړم د امریکایانو تر کنټرول لاندې د کسو زل د یوختی جدایشان ته نجات ورکساس په باور باندې بیا خو ارز دوی تر مدریات لاندې ارتيار ته ساده چې دوی بیا سره سا زورګون سرتي رونه کې بیا دلته تلافات ورکړي او بیا دلته مسعارفو کې yani اړتیا ضرورت یې ساده دوی ولې جګړې د بارنوي پلان جوړ جګړه خو دوی دا د افغانستان دا اساسي قانون په اساس د شریعي او اسلامي قوانينو په اساس د افغانستان د 15000 کلن خپلواک او خود مختاره تاریخ په اساس باید افغانان د خود اراديه او استقلالیت په اساس خپل تصميم په خپل ونيسي د افغانستان ملي امنيتي ځواکونو تزمنګ توسيعه د دغه وخت په وخت د دفاع وزیر تعالی صلاحيات ورخلو د غوري د امریکاي د بهرنيو چارو وزیر راضي دا افغانستان د خلکو د ارمانونو خلاف دا افغانستان د خلکو د رائے خلاف دا افغانستان سرنوښتا کی او دوه کسان د یو بدنامه سهمی شرکت په توګه د ملی وحدت په نوم ملی وحشت په افغانانو باندې تحملوي او مونږ او تاسو نتیجه ګورو هغه په سیاسي برخه کې په افغانستان باندې د غسیټ جنایتکارانه تحملون کې تر هاوس ستراتیجی عملي کړه نن ټرمپ راځي او د لیونی سپی پلاس باندې د افغانستان د نظامی سرنوښت ټاکنې په برخې کې عمل کوي د ترامپ څه کار د افغانان خپلواکې خاوندوي او د خپلو ارادیت په اساس باندې پریکړه وکولې شي د افغانانو درد او د افغانانو ژوند ورته اهمیت ولري د افغانانو عزت او شرف ورته اهمیت ولري د امریکای د دفاع وزیر څه کار دی د ملي امنیت ریاست او ملي امنیتی د تصمیم خوده سننه او د تصمیم رهبری به د تصمیم نه ولې په زالونو باندې د افغان حکومت نه دریضه دا درخواست نه نوییدل چې دا جګړه کې باید امریکایان همکاریو خبره دا د نو تاسمیو د وسر په غاړه نیول شوی د سند چې تحمید جنرال څه به ارغاله تشریف لري ویړلې نظامی شخصیت دی خاغله خروت تشریف لري سیاسي کارپور او سیاسي شخصیت دی او د حکومت په بدنه کې په لږونو کاله دوي تجربه لري او تاسو ژورنالیس ته استی ولا بالله پسمت الله چی دغه د اگام او د پچیر خلقو ته واک ورکل شي کتا الت دا د دایش دا بناکم پیدا کلینو نو زده دغه تستاس په مخکلاس پرې کوم ولا بالله چې د کوټولس والي ځوانانو ته واک ورکل شي اجازه ورکل شي او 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 د بریدونو واک ورکل شي دغه جاسوسان او د امریکایانو مخ رپورٹ شو چا خو نه ونه والا پاسنوال ولا بتول والي کې ظلم ورسره شو چنوالو مخه نتیجه ورنکره زکاو د کوماندو مخه ديني ولدا د زنګړو زواكونو قسمتاسته وکړه چې هغه امریکایو امریکان تاسو د عبد با الله بارګزي کیسه اوریدلې چې په 4 روزګان کې د اول سوال او هلته ته خلک زغورل شوې دي دلته زمامنې ته زواكونو ته د چټک خبرګون د عملیاتو او او د په خپل قوت او خود ارادیت سره د عملیاتو واک نور کول کیږي دلته تورې پروژې دي دلته بم د بمونو مو د داعشان زیګول کیږي په کنټ이너و کې لی ورته انتقالیږي دغه سي نور لوی لوی پلانونه دي چې د افغانستان د خلکو د ژوند ذات او صرف او آزادۍ عملکي او کور ودان پاملات سي یولان دغه ملربیا هم ته د بحثونه دوام لري بیا هم خراج لاس انجنیر صاحب د دغه د دفاع وزیري ټول صلاحيتونه جگړه یا د اکثر صلاحيتونه د جگړه اخره پلاس کې واغ د دفاع وزیر چې په افغانستان کې تجربې درلودله او تنده جگړه مدیریته کړې ده Uh, دا پس مانا تعبیرواله سو یاو تعریف د د انصاری صاحب چې غ تعریف داو چې هر صدا غویله خو دي هر صدا غویله خو را پکې سوي دي هر څه پورې شاده او دوی غوړ جګړه دا همدار و ساتي <applause> یو بل تعریف هم چې یارغار صاحب لري چې مجبورن به دوی آرشیو یا و آرشی چې بالاخره د ورسان خلکو ته خپل خلکو ته زوابایل د پاره دغه جګړه د عقل مهار کړي او یو بل دا چې لري اکتی امریکایان غوړ جګړه ختمه کړي شام په اداره جديده یا هم جګړه د جغرافیه سره انتقال کړي خو بالاخره غوړ چې دغه په جدیا سره قام مخلیستاس تعریف ځدې چې واړي د امریکایان په دغه مخته کې ووړي چې د جګړې مدیر دی بل څوک لري هغه مېو جدي کا سعودي جګړې لپاره سرتیر زیات کړو صلاحاتونه زیات کړې جناب استانګزای سپ سر کې سلامونه ځ درندولي دن کو تا تا جناب هر څېپ دان سوري سپ تورونکی هې له کوم چې کچيري مېو خبرې کړې چې په مؤتنوبت راکې به خير به مؤتنوبت او سين برابرې مېروونی دا والی اول پریدو د جناب سانصاری سپ خبرو پرتبات ځوایم چې حاغه ولسون چې د تایش په مقابل کې د اته له سره زو کې جنگ کوي بيدو حکومت یعنې کومک نه هغه د قدروال نيغه قاره مونان دي دوه آك نقطې دي په چېلاګام کې امام سيديو رسول الله خير الله سلام ډېر تنگي کې او بل خوګانو کې د وزیرو خروت تنگي دلته زما خپل خروت دي د مواد شخا خروت دي, دي زخل په شاهده عيني یې جګړه شروع سو مخله جګړې نه ټول <tool> دیواري مل حکومت دی موري ولسمشره دفتر ته ویل چې دا خروطي د اړیکو تاسو راګي دي دی ولسمشره شاو خو خلک دي هره یو ته می مل کړي ایملون را سره دي ایمل نجوري تاریخ معلوم ده په عظوم ملک 400 شره پرګرام جوړ کیچد مغ خلک دی وزیر تنگای ناراضي ولسمشره سره ګوري تر دغنه نه چاو نه کتلې شورا امنیت ته ویل لګل شورا امنیت ته غاټ غړ خد کوته وړ خداد خواخر متصله په ټلیفون کې وای چې وظیفه مخنه نه خو په دا مذاکره دا غو جوړ کوم لیس خیر بیا سپینګيري راغله په شکل د احتجاج ویله مونږه هر رقم چي او مشر ګورو خدای دې بي انا کړې ته خير ورکي کرزه یې سپد از ما سپینګيري غي کېونی او تر څو خبري وکړلې خبري ټول ووري دې زه صلاحيت د اجراوي نه لرم خو بیا هم زه کوشش کوم چې یو لار ته ست پیدا کوم چې مشرانو سره وګوري یو لار پیدا څو شورا امنیت ویلې چې اختر نو ورسته ګورو راژه راغه اختر نو ورسته خو به بختانه دایشان ناخ لاته دتهسته ستانځي سه د تیليويژن نارې نوایم چې ها خلکو باندې جدایشان داغل او دغه خلکو باندې د طالبان داخلي او ډیر تفاوات دلته یو د ډاکټر سره راغلل کابل کې قول اردوغان نوي کابل کې مهما تو کابل کې د نجيب د اغه جناب يارغس سمستان معلومه ده هرشي ټول خوشکل لار مخبطه شمالي اما زما خروطي او زما سلامون خیل تنګي کې اور سره مقاومت شپکاسان زما شیطان سو او دولسه کور به ځای سو, سو د سینه دا چاغه راغه عموما نه خصه ورنه ما په تشت لا سر سره جنگ کړی مو ته ټیلیفون راغی چې مونږه نیولې دي د دایشانم نیولې دي زه زه په یګم چې دا, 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 دا خبره امکان زمو مثلا زما مې ته یو څه کی اما زه یو وانه مویت وایم د ورګځو شپارس کسانی زو اندې نیول او زما خروټي ما حکومت آواز ورک حکومت ویلی چې څنګه څنګه اخر خلکو ویلی چې څنګه وکول فیصله دی ولې په تطبیق کې ټولې مردار کومتا سرونه ایزان سره راوړ ما د افغانستان د سبت زنګوه وزیر د رئیس امنیت مليت سره لښټ مخکي چې صاحب سرونه موږ سره دي او بوې نیولې څنګه کو ور اغدي دایشان دي مونږ نیولې زمونږ شپکه سي وځل او شهیدان کړو مونږ شپړاستي مردار کړی په تښلاس یعنی قسم که عسكر ورو ته اشاره کړی که توپک جوړ کړی که وایي کدا داسې چې منسرې سي ویل تاسو ولست اجازه ورکې دا هیڅ شي د ورور منګا انگریستا منګا روستا منګا ټول دنیا ته موته ورکړی خیر دا اتفي نقطه پرې دی او زما دله سوه کورنۍ په دښته کې ني بوس مarna lones maka da obom nasta ro jam da heche negach reis majrin ma ta'minan da krazingar ma shaksi rabat ma negor da hukumat wazifada shaksi rabat pa asas ma da tanzim ke che imkanlari da gham da was reis majrin nagot o shay lingal che da qadam marda port ko us amerikayan da zikawat naki da gha da paradi che da gha vaziyat hal krid ya ziat krid komya us razam asli vaziyat pondi wali wazir defa ta salayat par krid wali wazir da da dusporas kala amerikī mutahida yalat band pa ta u podi chak ra پدې شپږنص کلو کې دا شپږنص کله هغه جنګ وو چې د تاریخ د د امریکای متحده ایالاتو په تاریخ یو جګړه وو د جګړه کې تاسو باور وکړئ ور مراجعه وکړئ اسناد باندې غوښی هر ساعت کې امریکای متحده ایالات شپږ ملیون ډالر په دې وطن کې مصرف کوي په دې جګړه کې په هر ساعت کې او په ځینبن کې و سوو مليارد د ډالری مصرف کولای په دیجا کې عسکري وزارتوی داول 8 مليارد ډالر هغه پیسې دي, دي چې دوی افشا کړی دی هغه چې د رواني مریضانو په تدوي کې زخميان په تدوي هغه به دي چې افشا کړی دی او یو سل صدور مليارد ډالر راټول کړي چې ته د خپل کډیشور موهاتاتن بواسوي ما چمرګي ته اجازه ورکړه چې د تاسو ما خو لري تا خایر مخالفیین دولت اسلامي افغانستان چې طالبان دیوشل سعید اګوی حقوق بشر په مولاوداسي یاسي کړو تا نور تاواد تر سر کړو چې پوهه سازی درته کوم د موادو مخادری کش ترافیک او استعمال نه جوړو گیر کوم او دیموکراسي درته راوالم تا په دې ورو ورو کې ناکام شې اوس د افغانستان حکومت تا دوي چټز د غسر استراتیژي جوړه یې استراتیژیکي د غدری پوانټز مو پکې شومل اهم چرون سیاسي او نه تنها افغانستان سیاسي بلکې ټول د نړۍ سیاسيون چې د افغانستان مسالې ته مت متواجد دي په شنه پوهښتې طرحه وته دي ټول تر هغه وخته چې ستاسو سیاست چې اوباما سره تفاوت لري او پاليسي دي په غیر تبو چې سیاسي تګل کتابانه پاليسي تغيير کوي پاليسي تغيير سو ستراتيژي ته جوړه افغانستان پخله چې جوړه دي حکومت دا افغانستان د خوانه یو مسله په کې شاملې زالې مخالفي د دولت اسلامي افغانستان چیرته هغه به مړ دی مصره وګ راز نه نیسی زه نه نهم د مترورისტان نه نه قائدان نه نه دایښان نه هیڅ نه نه پاکس چم پټان افغانان دي نو زال ورو ته دقیق یو د افغان حکومت له خلکو نه لچی استراتیژیک شانس دا وزیر دفاع سره غل نه د ډار توس اصل وزیر دفاع سره تړونه خصي د خنده قصت نه نه پرم ترامپ زای پرې د وزیر دفاع ته د لیونی ته چی ته سلامونه کوي دوهمه حکومت افغانان رو ته ویل استراتیژیک چي جوړي ما ته تا د شپارس کال کې ټوپک سره کوي ولا jango ka jango ka sama da do jang bam da jang ba mo ko topa ka bal ta de sol pa ak da ba ta si qadamona waqli che wa kan sol ra si da de tarah de wanasan hukumat la khona ba de stratejiki peshnasay shamil si mazgiri milaton na nur si azad karshinasan da tarhawar kale tram de hukumat ta che ta ba do mauzu shamilay pa de stratejiki da masala de zal o aghul zal ma jawis mali sarchine ba de de mukhalifin o che چې تک تک واقعا جګړه کېد افغانستان په ګټ او د افغانستان د امنیت په خاطر او د دنیا امنیت په خاطر د توريزم په مقابله کې اما لري چې نه سرچینې تاسو معلوم دي هغه بوچي دوه مثلا اجماع بین المللي په ولسن مسله کې وشاملایي به له اجماع بین المللي هیڅ امکان نه لري چې مثلا پلي مونږ تاسو شاهد وو شاهد وو مسکو کې مجلس سو د سول پرتباد اجل کابل کې کانفرنسو بیا د چین مسله په وړاندې چین اوس ویلی چې په کانفرنس نو دا موضوع ټول سره غونډې اوس د وبو حکومت متعيسا چې ول دا وانون ته په غوړه مو توپک اسکر ور کړو یو لکه څلور اسکر هم بدم چې دا ول یو بسر اوس دوی به خسيوي دوی را ستراتیژیک د ما ساهید غولي نو بلان وزیر دفاع ته ویل ته په یی کار دی دا ته په یی کار دی په دې کې چې ته بیان کوم چې زحویما تا نه بیرته سوال دې نه خلک په چاته ورکام یا ځان دا سر قومندان اراد امریکای متعدیاله تم ځان ته خلک عاملا کوریم فیدبیک دی نه نو کده oh. دات تحلیل چ تاسو وکړ کدا غاسي وې د افغان حکومت او د نړیوالو ادرسونو په وخت نه باندې به با دغه څو طرحه تسويخات د طرحه کار خلافات د وریدا چې دغه وزیر ته صلاحيتونه مزیتي کې دغه برخه د موږ د مقدماتي برخه ده نو کده سی وې بیا په دې معنی چې بیا بخردي تعبیرواله شبه دوی جګړه خاتمه ای دوی شرطی رالي جګړه ماهارې زم زم دي دای سره جنګ بل سره جنګ تر د غواصات پورې چې پوره پوره کیسه وسو ازمو متيقن او ما زمطمین او ما چې د غسلوز رسکر حتی چې افشاوس پینتاګون نوته او چا اعلان وکړي چې د غسلوز رسکر روان دي حتی افشایي چې غسلوز رسکر ایوازي د اساغل پاره نه د تعلیمی چې موږ غسکرو تور کی مشخص 15% د اسپیشل فورس نه چې خاص معلوماتونه کې ویل کې چې په داخل کوو ما د ولاد داخله کې چې هو تاسمین نه ولای پاکستان په حق له هم خپل مشکل هغه روخونه کړی دی پالیسی او په زمين کې د ورسان دي غوړي چې لا جګړه ختم شي حتا سیاسيون مشوره ورکړه مګي متاديرات اعظم مثلا بار بار موویل دي چې روانيستان مشكله واځي مخالفین دولت اسلامي افغانستان نه دي زه مونږه دوا اومده مشكله لرو <مشكلت> دریم دا مشکل دی یوخه مخالفین سو دو نوریم لري یو مشکل دا د څومک سیاسيون د حکومت مسولین خپل مابین کې ذاتی مشکلات دی لري نوایم ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب رحونی سره جوړړي مشکل نستا دغه نور موږ تاسو یې عمل او ششهید یې سو دغه د خلکو مدني رکت شاته څو چا به وولالي دغه مشکلات چې د حکومت ته پیدا کړی دا یو عام د دینه چې دغه دځګړې د امده ورسی بل امده عمل ډیر دي مهم عمل دی دا چې د امریکایي د متحده ایالاتو مخالفین د خصمانوند د موجودیت د امریکا د تر عقیده مخالفه کوي چې ولی امریکا د تداومدار پاتې شو د دغه امریکایی کډیم د ایالاتو د داومدار پاتې کېدو پر اعتماد هم بعضي ملکونه خپل ما باندې کې مشکلات لري نو هغه د خپل نیګاریم سبب کې چې ځوانان کې د جګړه وغوښتي یو موضوع ازي انصاري سې ویل چې دا یو شمیرخان کو نظر دغه سې د دوی فکر نه کوي چې امریکایان د نيات ولري فکر نه کوي چې امریکایان د وګړې د جګړه خاتمه شي والا وه مجبور مو چې امریکایان غټه پکې د امریکایان عاملا مديريت د دغه ټولو پروژو کې کوم جنگي اړخونو په طالعه توګه پیژندل کېږي کدا تحلیل ومانو دا په ایمانه چې هغه ستاسو وایسم بیا نسم دي بیا نه ولیدل اجازه ما خبر اخلاص سره جوړ جوړ جوړا کړی دا څنګه خدمت ما ته چا سره کې تا سيده غوډه دخل دا سادس سلاسه دا درې موضوع هم امریکا ته روانه سو چې امریکا دا زما د خپل نه فیلا نیواز مخالفي دولته سمې وونسته نه دا دوه مشکلات دي چې یو مثلا د ملي او عادت حکومت جوړولو چې انتخاباته صحیحونکو بل مشکل دا دی چې ستاسو موجودیت ما د خپل من پیدا کړی ني ستا موجوده جناب حکمت یار سه خبرو کې هغه په دبل زاوینه د یو څیر زدت زا په لی زاوینه وای روس م... علاقه مند نه ده چې امریکا ته پاتسي روس چی شي کې روس حکومت مخالفین ګوري استاد دشمن دشمن سره دوه سکی د یو رابط د خطو د موجوده ديالکتیک حرکت د باندې ته متوجه سي دا جما هغه په دسي چې پخښوي دا جما سټو سره جام کې مو امیدوريګان من سره و چې موږ د ستانې لو شګوي بل اخر د وطن کې شاید 16 را سي اما دغه حرکت چې په خوګانو کې سو په چیرګام کې سو او د توربور صاحب طالبانو په مصلحت یا په زور یا په تفاهم خوشی کړ او د توو په اړه دا تپیرته موږ سره تشويش پیدا شو چې جگړه نوای فصل کې دا نوای فصل تداخل سو دغه دغه او... دغه شته څه ایدو خطرناک حرکت په توګه د په چیرګامو دا د توربور لري دا ده مسالیا دهوي امریکایان د ده دغه پر وړاندې مبارزه مو کوي د موږ سره کنه نوڅه راوځه ا او زه څه فکر کوم چې هغه امیدونه چې منګه درلوده چې دا امیدونه به هغه سيده پوبو لا هو سو په دې خوشي کول په چیلګم زه چې په یګم زما ولسم ما خروتان چلته په حساب سرک نه دومره لري شپک ستا پیاده زي یو منټقې نه تر بل منټقې پورې به تاسو شپک ستا به موټر ده هغه موټر کې به جګيږي نه مونږ کلینیک لري نه مکتب لري چې نه لري هغه په دې پیګي چې ولسم باندې هغه کو چې دا قصه خرابېږي ده ته شبند مې سم marked سلور مې سم امریکایان نغ وړي خبر پکړه د سالانا یعنی ټول ټول خبرو ګورې زدف مې دا او زما هغه بیسواد ولست چې خ... تاسو ته خبر دي آی امریکایان خبر دي بیره منه ګور ودان جنرال صاحب ک سرتیر رزي او صلاحیته زیاتې کی او دفاع وزیر خپل دغه جګړه په ټولیزه توګه تو پراته لس لس نه لوې ما ولا زخ نو ټول په خپل تاسیم سره مخ کې بیاي که ما واره دي چې کډل شلا مؤثره کې د راجګړه د امریکایانو حضور دلته د غوي د نور سرتیر راتاک د غوي سلامتون زیاتیدل یعنې دوی خپل په نظامی ورنمسنګ تنظیموالش کې دوی واقعا غوړي مکه سلام کاری وکړي دوی چیرته باندې جګړه وکړي چا سره وکړي حکومت سلامتون سره وکړي زما خلیدې شتاس پښتن ته درشم غولن په دې څلور خبرو دوی دوستانه سره وله لوبا اوباما عمل دیر په ځا عمل او خپل سرتيري وست زکه د افغانستان دی ول څو وختنه ولی جفا چې موږ سره وکړه هغه دا و چې د موږ سوال فوزه کمال دا به جفا وکړه زه خپل د دې طرفدارم چې دا اسکردي وځه کوم ګل دینه کاته چې بدرلو ده کله چې د شوروی تا د اسکر له موږ نو واته موږ ډیر ما لاس راوډینه دلته نسبته وخت چې د شوروی اسکر له موږ دویم خبر په د روسيک غوړه غات پورته ک چې موږ غواړو د افغانستان او پاکستان ترمنځ پور یو مسله جوړه هم زمان غوړه په چین کې څه خطرناک انفجار وشو کوډکستان په مرهی وسته تاسو تحلیل کړئ چې هغه داغه کې والټ انفجار کړي د روسي د کانفرنس مسله دی ویلې د تاسو وزارت خارجه یو ډیر اډی رئیس ورغله چا وته حسن یو رادم نکا ارزښمه بعضه د دې نتیجه گیری په اخر کې درته وایي Taliban نو مېولې چې لو ډاکټر سره راغله او بدل ته حقوقور دغان وډه Taliban ته ايني زهني شرایط عاماله دي هغه وخت د مجاهدینو له جګړو څخه خلک دومره حاله تر رسیدلی و چې وایي هرڅوک چې راځي چې موږ له دغه هغه مخ لاس ندی نه باید انکار ونه بلغه خبر مدنی حرکت باندې راغلی تر څوب <تصفح> او وراره د خدای لپاره تاسف وکړو جرمنی له دې خاص اعلان کړي چې زافانستان تاسکر نه لګم له بلې خاص کټانکار د مواد رازيد جرمنی سفارت و دې او د تا په 15 سو قسم مرید تاوز د ډیر سلوختو کوسو جنازې ته پرتی د څوک په نه جن یو د لسبون نور دي اصل نورک دي آ من هيځه افغانانو تاسې کته دغه ځغام لري نو شعاره ورځي په افغانستان کې دغه مدني حرکت په ځاره کې تو معقوله حرکت هر جهي د حرکت کړي وکور ودات ول سخت جفا ور سره وشو سخت ظلم ور سره وشي ځنه پنچرایم نه تاجکمن نه د شمال تلواله یو افغانم فارګن نو وتلو چې تا دزې پکولي کو دا تاسو راغلیو خو چې ویل شو راوړم مرده دغه دغه موږ ته موږ ته چي نظامی سرچینو ویل او مال نه غاسناد امر لري خو دوی پارګم دین نشي اووال دروازه او اصلي هم درلودل خو خیر خیر بس نه وزو ګور دغه مدني حرکت په تل د ارګس کې یعني نظامی حرکت منحرف شو رښتیا امپایل دغسي و چې باید مدني حرکت خو هم د هر خلکو زیماسود او امر الله صالح او د هر خلکو په پارلمان خلکو بس برا شو د کمومت او ور سره د کمومت اصلي ور سره د مدني خو نه مدني کډر حکومتيان کډر حکومتيان درسته مدیرتۍ او ولبدې حکومت په ضد راج کېدل ورته ټول ټول هغه نواکتشه حکومت کې دي زمونږ ملګر سبا سلا در په سر اخلم ولې زفرون ترپرون پر ما خپل افغانستان کمپاین کوله ما خپل څلور شولتۍ کوته کمپاین کړې خو زمونږ ته خفه یو دا اس خفه نه یو چې نظام دی سقوط شي ولې دا خفهه کتاب دروست تا غوسه دروس چې دی وادي کړی واه کتاب چې تعالیکلی وریولونه مخه کتاب څه درغلی تا خو ليزه پشپګمېسته کده تاس هغه راولم داس د سرخان جوړم داس تا دا خو ګورې دابل دغلي د دا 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 امریکا په اړه امریکا چې اسکارا لیګي نه د مالغه مراليګي نه د تعلق مراليګي امریکا د افغانستان داخلي وازا او د افغانستان منځې دیمان دغهواز تحلیل کړه او ستشويش لري چې لاسه وټلګا دا اوس په نړۍ کې دوه axes د نړۍ کې خصوصا د افغانستان کې زوبینه امریکا ضد یو یو ضد هغه خبره شته او سمع وکړ کنا زه هم چي زمي مشترکات وي کېږي فاقا فاقا دومره عسكر علیګي چ دې یا خپل موجودات د اړتیا په ساتي زما امریکایي اسکر غوښتج چې جګړه ختم کړي ولاند فرمونه ما ورو منډرت ویل تا ول د ما سوال پوزې خپل ک سلا د خپل افغان تورک افغان د افغان په جلب پیغ ورست دایو دویم خبرې د سولې پروګرام ته ټو پاکستان باندې فشار راوره پاکستان راکایست ګور څنګه د قطر تجرید سکو پشتيبانی کوي درالحچه د امریکا هغه لوی قرارګا په غزا کېده د ووسه 1800 جنگي تاریخ په غزا کېدي ا د دوی هغه مهمه تیاری چې ورته وي شغه هغه بمبار لږه ځای راغله په افغانستان کې هم دلته زموږ بمبار وکولای تل دی غت د تجدید ملاتړ کې لپاره د 13 هاله تاګی دي, دي, دي دروست د ډیرمن عبدل په پاکستان کې یو پاکستان ته د دومره فشار لې شو ور کولای شو رور دا مسله حل کای نه هalke تاسو راځو دغه سیو برفورډ ډیرمن ګور بک نه وادو خبره اخیری خبر می دا چې زه حکومتایو وړاندې کوم چې تاریخ تاسو باندې سبا ډیر بځ قضاوت کی داوس هم وخت چې یو یو د ملی وحدت لپاره د یو جوړښت لپاره د افغانستان د نجات لپاره د دغه اووازونه ډېر سخت مې بحران کې ویلي دا سبد بحران ده چې دا وست وست تصور نه کیږي د دې لپاره بعد چاته ګمون وخصل چی او دا خره جانم دغه دوستان موږ نو امریکا ته حضور ولري د شپاګو یاداتو قرار پیغا او په ځای د شل جوړې کا بیرونچې د ارڅ کې خدای ما وطن ته راټول کوم ما مدل دی وینې توې ده خو ډېر مانا جناب صاحب کور ودان ان سري صاحب اب یانکه واځي بحث وشي کله چې دغه اته همت ورکه امریکایان باید څه وکړي ترامپ اداره غو ماکول لاره په حقایق او په کاتو سره واقعیتونو ته پام کوي وله سره دا دات مطلقاً مونږ یو ورمنی به احساس کوو چې هغه د کډې چې ټول افغانان هیلوي د ډیر خلکو هیلبي ول هغه بیا واقعت پزیر نه دي او هغه نشي عملي کوي په دغه وخت کې ول هغه چې امریکایان دلته وکړي هغه سد چې هغه کېدلی شي دوی د پرمعقول لاره ووسي او د ترکرې دغه جګړې شارج ورکړکی هغه عملي شي سرتيري رالي کې سلطه زیاتوي تر دې ورخوسته باید وکړي دغه اساسي خبر دی یو دغه چې امریکا دا اراده لري سیاسي استخباراتي او نظامی اراده چې په افغانستان کې امنیت راشي دلته پایداره امن راشي دلته سول راشي او دلته جګړه ختم شي او افغانان د یو خدکفه ملت او دولت پتوګه پناړي کیسه راپور تکري یو او یادا د چې دوی د تورو استخباراتي او نظامی او اقتصادي ستراتیژي په اساس غواړي چې لکه څنګه چې په عمل کې مونږ غورو چې دغه جګړه لا پراخه کړي دوی په افغانستان کې خپل وا슬ي وازمایي خپل زړی وسلي دل ته خنسا کړی او نو وسلي امتحان کړي خپل پوزونه امتحان کړي د دې ځای په خپل زیاده دویمه مننه خو نو دوی مې چې مننه یو بحث ختم دی مانه مانه مانه. بیا خبر اته ده دوی دوی په دویمه لګیا دی دوی په دویمه لګیا دی دوی دلته دغه کارونه کوي دوی په پنځله کال کې خو خدای له دوی راغلی و زوائم کچیر ته امریکا غواړي چې خپل ناکام ستراتیژي ترمیم کړي خپل ملت ترمیم کړي خپل تاریخ ترمیم کړي خپل عزت او نړیوال وقار ترمیم کړي او دا برقدرت پتوګه پنړی کې پاتې شي د شرم نزان خلاص کړي دوی تزمنګ توصيه دادې چې دغه 15000 زو اکونه چې د دلته پراته دي دغه 40000300 چنور ترالېږي په دې ټولو باندې د کال سٹاک په یو پوځي باندې د یو میليون ډالر مصرفيږي ننس میلیارډ او 300 میليون ډالر رستا په افغانستان کې د کال صرف په جګړه مصرفيږي موږ درته طرح درکو د دې دولت په فاسدو او او جنایتکارو چارواکو باندې نور مغولېږي ستا یو سیاسي هاغه خو خورو سبیل چې طرح درکو غواک شي تاسو موږ درته طرح درکو لیکلې طرح لرو دا وسې درکو شل مليارد دا ډالر افغانستان ته ضرورت دي چې د افغانستان علمی، فرهنګي، اقتصادي او سیاسي، نظامی، امنیتی، دفاعي، عدلی او قضایی سیستمونه، د ديزي مدني سیستمونه، د ديزي ولسی سیستمونه اور باندې کاملاً تقوی شي، موږ د صنعتي انقلاب خاوندان شو، موږ په دې ملکه د اقتصادي او علمی او فرهنګي انقلابونه خاوندان شو، افغانستان په لکو ډېرې کوچنی او لوی فابریکي ولرلې شيز موږ دفاعي دفاعي سیستم او او قوت تضمین شي او او د دې ملت تضمین وکړي شي د غشل میلیارډ ډالر ده فقط د یو کال مسارف دي د افغانان ولسته ورکی موږ تر څنغواړو نترې وظیفه غواړو نتره برنامه غواړو متاسره وخت وخت په خپله کار کوو د هم دي حکومت په اصل زاده مامورینو باندې لیست مونږ ورکو چې د دې وطن اصل بچي دي د دې وطن اصل متخصص دي خپل نوکران او جاسوسان دي لري کی تر همون ورکو نامو مونږ ورکاو د افغانستان د امنیت اقتصادي او مستغاو لپاره تضمین ورته مونږ ورکاو در 15 کال وروسته د افغانستان باسلامت او قرامنه وګورم سلام تو سه خروت صاحب کا اغاز تحلیل تاسو د مخ وکړنړیوال درته نو جماو حکومت د غس وړندزو رسي یو په دغه تر حرکتا ورکړ شوی دی یا مجبور یا همدزینو خاص عوامل په وجبه باندې غواړی د جګړه ختم کړي کغه سرچینی او اصلي کی ووسی او کغه دغه تفکري جګړه ووسی ایا نتیجې باور کړې د امریکایي د تاسویم په افغانستان کې دلته د دفاع وزیر اول خبر هم کړ چې د جاګړې ترڅنګ خبرو د فارماغه باب پرانیستې پرېګدو نو د دوی دویم تاسویم چې دا غوډي دا به نتیجې ورکړل تا ګورې څلورزه سیمدا موزه خود په خود نتیجه نول کې امریکا بعضي وظایف باید انجام کړي دا د افغانستان حکومت هم بعضي موزات په نظر کې ونيسي بیا نتیجه ته من کې لایسه چې منتظر پاتسم او د مدني حرکتو پر تبو ځخصان د مدني حرکتونو موافق مه حرکتي مدني حرکتونه زموږ تاسو حق ده هر شي ته باید موږ غنډو کوو که اساسي قانون اجازه ورکړي اما هغه مدني حرکت نه ده چې چا تور شیشو موټر کې واسکٹین تورې د ترترازي پودار یوهې دم رازي اختتاف هم کې اعلان کړي او د شپې د نړۍ مدنيانو ته وویل فالمناستدي اسنارشتدي چې دي خیموتہ تور شو والا موټر لسه ما دودې وړ دي د نور شان دي عمل شانې وړ دي دینس کار څه نشي کولی یو دولتي موټر دی بالکل تور شوونکی خو دا دولتي انږي یعنی خروج سب ډېر ډېر ما زات خو 100 شپې دی هغې چې کوماتو کوماتوي نظام نظام بي دا تور شي موټر باید ولي وګرځي خورو را اوس بیرته ګوره بیرته ماسي ګوره بیرته مودلې دوه مجله بیرته ما خونه د اخوات راز ووخت چې ستا افسر ستا کونو حبسای منصب استا قویمندان ګاردیزون جیک سوتور شش موټر یو تکړه به ادبي بی معاف پدې هغه درګي ورته وحاله شش ورته موټیکلې ټوپک تی وښته به پلیت موټری سکرل د څور ته جوړه سوچي د مرمې دي ګاردیزون د کمانډان خوند راغلی راضی اتسای منصب اجازه راکړه امغه سړی چې دفن سوید امغه مړي چې دفن دي اجازه راکړه اجازه ته موټر راکړه مړي او با سيد ما خلک خلک چې مرمې لګيږي د نږدې نه لګيږي د جنولي کالر نه او یو سو مترونه کارشینګو مرمې راضی پخره لګيږي به د نوځي باور نه مو دا انکه مو بانک ذاتی مشکلات دوی درلوده ما زاید ماامل غره د زین له تانه ډیر خپېږه بس خلاص زه فکر نه کوم چې ګولنبی عامځيبه دغه امر مرکړی ولې زه دا وایم چې زمینی نه قرباني سوو کې کنه وای ته د دعا کاله پوری ولې په دغه دعا کاله وینیم کله حکمد که زمينه درته ولا مسایې خبره ده چې د ظاهیرو سیستم ګوري عامدوي مخکنه پولیس خبر ولې د امنیتي کمر بندونه نه چول ولې واسلاموال مظاهراته داخل شو ولې نه شو کړل ما نه فقط یم تاسې چې دغه مظاهریدي قانون پاسو مجبور مو کېدنه کارنیش کولای نه چا اجازه غوښته حکومت نه نه دغه فقط غوښته چې هر حساسات نه د خلک پراتي سرخوانو کې د خلک کومې ټوټي ټوټي د احساسات نوو استفادې او کې یو مشکلات عمق خپلر نشینانته پیدا کی امریکایان باید دغه خپل موضوع 50% خپل دغه زور جنگ ترولي 50% سولته د په کار د کنه جنگ ناملوري کی بل مساله دا, دا چې امریکایان او د مخالفین دولت اسلامي افغانستان د توريزم زالي زمایي زیستو درې مساله دا, دا چې د توريزم هغه سرچینه د اوچې کلی بل مساله دا چې بینالمللي اجماع ته د سړکی د دا داوت کی او بل مساله چې د افغانستان حکومت سره یو ځای تو کی هغه امنیتی تړون په با باندې دا د امنیتی تړون مواد به ټول یو تر هغه کی ګور تاسو او یو مواد د تطبیقې دا مثلا زراسکر چې راځي مجبورې مفشار کمه نیمه زمو ته راځي قایم مسله دی هغه تعلیم لپاره نور نیمې زی اغه اډي چور ته نېکړې اغه اډي خپل تسلميږي د افغانستان حکومت په کار د چا رهبران او ملک بخنه کوم انسجام فکری انسجام سیاسي ولري چې و نظر ور نه پوهيږي بل مسله د غو رقابتو کې خپل بي طرفي او ساتي مثلا د فدراټي روسي او امریکایي ترمنځ بل د رقابتونو کې بل مسله کار اهل توسپوري فقره له ما انځوي سي تحصیل د زمينه مسايده کې تعلیم د زمينه مسايده کې او خلقو ته د خځو زمينه مسايله کې هیڅ چا خبر نه وایي دا نه مننه کوو ادم یو شی ته زمينه مسايله کا چې دوی د خپل منځ کې سره جوړ شي وره ملي عادت ته زمينه جوړه کا دایره من کور واده درې ومله مونو سه مانا کوم د باحس موضوع همدغه چې د امریکانو لوري د نوې طرح سربیر چې هغه اوله ستراتيجي پلان وو سوي چې په غوږ کې بعد د سیمې لیل <سؤال> څه هم د قزيلدل کې هغه دا چې د هِن پاکستان افغانستان ترمنسون زر 8 خو زابې څه په افغانستان قزيلدل کې او دغه رنګ په افغانستان کې د سرسير زیاتوالو سرسير سره تل زیاتوالو بحث بومي ولې ترغه د مخ دفاع وزیر چې پريونی سپيام مشهور دی او په افغان څنګه جګړه تجربه لري د هغه صلاحیتونه زیات شي وي د خوراډ صلاحیتونو ته تفصیل شوی دی د بخورا سرسير زیاتوالو شي صلاحیتونو سرتي سر تیر او صلاحیتونه مزیا ته ولای شي او د دا غرنګ د کول شي چې په عملیاتو پر بڑے رنگوال باندې خپل تصميم او پریکړه دا ولري د امریکا نه کوم نیات کوي جګړه ختموي کډام درکوي خغري يرغلوي چې دلته ځین قزاوي دي چې شاید امریکا مجبور انمو غوړی افغانستان د خلکو د جواب ول د پاره د خپل خلکو د پاره د معقول جواب کول د پاره بل اخره و دوی مجبور کیږي چې جګړه ختم کړي خو بیا هم ک دوی واقعا غوړي د جګړه ختم کړي نو جګړي ادرس سرجنې او رکی معلومي دي خپل ته مراجعه او پرغږي باندې فشار کوي شي دوی دا اوب درنګ د افغانان د پاره پریا او ووسی خغلان سري ویره چې هر څه پرامدی راخوسه او خلاص شوي یعنی داس دې چې امریکان هر څه تر خپل مدريات نن د دوی دوی بلګي دوی بار باندې وڑان کړي له چاغي کې خودل کیږي چې امریکان د ترګري سره مبارزه نه بلکې حتی ملاتړ یې کوي نو په دې توګه باندې امریکان جګړه او دواله غواړي امدا د امریکان غواړي دغه جګړه او دغه ور دوامدار بل وساتي او بل اخر د لاره خپل منفاتونه تر لاسه کړي امریکان چې نوې سارتیری لاليږي یا بل هرګام پورته کوي په دې ټوله کې نیت حماغه دې چې جګړه دوامدار او وساتي زګ دوی هر څه تر مدريات لاندې لري نو څنګه دې دوی وواړي چې څارتي رولیک او یو اقینی م او یقینی مبارزه دی وکړي په دودي بار باندې د دې سره علاوه نور ډیر خې نارشدوی تر حلري چې کول شي د جګړه پاتورې خو امریکایو غاړې چني غاړې دی باور ا همدارنګه خپل خروت وی دی چې افغان حکومت جما زین نړیواله درونه عملګری ملتونه زین نړیوال موثرین دغه اوداندیزو امریکایان تکړې ولا چې د ورسان جګړه او د مازنه د ختمول لپاره باید په خوله طرح کوم موات تځه برکړي چې په کې پر پاکستان پاقی باندې فشار اترګر د مالی سرچینو او دغه د اساسي پټن ځایونو زمند ډول همدارنګه د دا درنه په افغانان د حکومتازي برخې کمره ساکول د نظامی فشار سربېره د مذاکرات د پاره د باب د پرانيسي پرخودلو بحث و چې دا ټول ممکنه وي تر هغه کځي چې یو معاصر وو چې دا هرڅ په خپل وخت سره ادا شي امنیتي تمنته واقعا د ارخیزه پابندي وو او چې نو دا جگړه به ډیر ځرحه شي تر بیا و پاکاله